हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। संग चल दे नदिया। यो खुस्ता सुनन अखलासी गुच कल गुर बस टंग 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 बस रिंग का वही खल कुता। नुआर चाहता खो मुंग न कहू नदिया, मुंग खो सिर्फ ताता कहू। वल्ला ची मुंग को बल चाहता न कहू। वाली माँ की दस खास थी चो माता की नो बस ताता जका कहू कहना चे तम उजड़ तरा तीरे का। असिंगा नो बस दा खो दा जड़ खबरी दी माने तने पे। ان پدې وم تاسو پیوي نو ودا چې کله ته ما سره ملو شي کنه نو بس بیا به تا پته ولګي. نه تاسو څنګه یې؟ بس اړتیا ملاوېدلو ملاوېدلو خبرې کوي، و تاسو خو ملاوېدل په کار دي چې تاسو څنګه یې کنه. زه خو ډېر هارت سکس دی ما کې، تا ته څه پته ده هارت څه ته وایي؟ نو هارت باندې خو زه پوه شم کنه، خو لکه سما ټرای وکړو کنه تاسو سره به ملو شو. چې ما سره ملو شي کنه نو تانه به وینډم ډېر شي. ولې وینډم کې څه چل دی؟ وینډم ډېر سیکیو کنه، انګلیش فلم هیرو. ښه غيو، ما وی چې تاسو په تاسو کزن دی او که څوک دی. نه کزن مو نه دی، ولکه زاب زما په شان ښکاری کلی کې ما ته خلک وینډم وای. نم نمرا او کنه ما ته په کلي کې خلک وینډیم هیرو وایي. دا خو ما ستاسو اول سر باندې دا نوم واورېدو. ښه که نه، دا خو چې ته اوس سبا ته ما سره مېلاو شه، سبا ته 4 بجې راوځه او زه به ټیکسي دروالم. تاسو به ټیکسي کې راځئ؟ خپله ټول ډبه راوالم، مړې رور مې بوتلې ده. خن داسې وایي که نه تاسو ما ته زه به ته ټلیفون وکړم، هغه به راولي او سپینه ټوډي ده او هغې کې به درځم او بیا به ځو کباب ته، تارو ته به ځو، هلته به یو کمره والو. ان تارو کباب خو زما ډېر زیات خوښ دی. کمره به والو، کباب به دړې را والو. په دړې کباب پس کوي تاسو خوړی شي؟ دړې کباب مړې چې سترګې مو مړې شي. مړې؟ ها، سترګو د پاره. هاو چې بس ورته ګورو، بس بس ګورې وته وخورې نه کنه. دوه سیره به تي وخورو، نور به چاله ورکو چې ځه مزې کوي. زه دغه پیو کوي که نه، مستي پیو کوي. او جشن به مناوو، بیا به چې دی نو کوارټر ته لاړ شو، هلته به میلو شو، پپې مپې به والو او بس خوند به وکړي. تاسو اور ټیم بس پپې اخلي، بل څه کار هم شته که نه؟ ذکر ما ته ډېر سکس روچت شوي دي که نه. اسینګه سکس داسې وي که نه چې بس دا شی مې ودرېږي لکه د بیټری په شان. او زه یم چې اوس په خرې ورمنډم او که په دې غرې ورمنډم. ښه، دومره زیات دی؟ او که نه لکه تور پشینی هغه شي شی. تور پشینی هغه شي شی را سره نادیا. نادیا ته به بیا دن کې تارې ویني، ورځې به ستوري ویني. تا دومره غټ مړ خره ته ګوره. بس خار یې مړه سم دی، اوس هم لاس کې نیولې دی. او تاسو څه کوئ په دې ټیم؟ کابو کېږي نه، اوس څه وسره وکړم؟ پړي به ته واچو. پړي نه کنه، په پړو دا لکه د لاس هغه سین نه دی راغلی نو خار هغه چې پیسې نه ایسارېږي. ما هغه کار دا پیسې هم نه ایسارېږي. دا په یو کس کې ورکو وده وه چې ورکه چې قسم دی چې خوند یې در نه کړو. نو بس ما ولیدې شل ډزه مې ولیدې. اسې نه اکه بکه مې پاتې کړي. نه مړې سم نشته، مړې نه. ټول خلک چې به منډي را منډي پیسې رپتې خو نه منډي. نه نه لکه اسې نه، ستاسو ډېر زیات غټې که نه. اسې نه یو خپه مې یو ګوټ کې پرته وي، بله مې بله ګوټ کې پرته وي او د پاسې دو نیمه. مړې څه شلوم خو دی نه، خو لږ لږ بیا در منډم داسې. وا شان په مزه مزه د ظالم بچی دا دومره غټ. مړې دومره نه دی سړی، ته مه یارېږه مړې. بس ته داسې د کټ بازو ته ګوتې واړوه، دغه مره به وي. اوف الله، دا خو ډېر زیات غټ دی. مړه دا دونه به نه وي، دغې نه به لږ کمې، خو کېدای شي دغه مري. بس لکه څه به پسې زه فیته راوالم که نه.
نو پیته پسې مراله مړې چې ته راشه کباب به وخورو، بس بیا به خوند وکړي، بیا به درته پته ولګېږي چې څونه دی او څونه نه دی. نه نو لکه دا خو په ما چې زیاته خرابه کړي. خیر دی، بیا به په درستو درنیخې تمام که په مخ کښې نه مان. نه په وروسته خو ډېر څه دی کوي، مړې سم نه کوي، لږ لږ بیا به در ومنډم. نه لږ لږ نه، بس بیا فل رامنډوي. فل بیا در ومنډم، داسې به دې ښه کوم چې بیا اسې نه تر زړه پورې رورسې. نه مړې تر نوم پورې خو در رسومه، که زړه پورې نه.